کابل یو څو ورځې وړاندې لکه د هېواد د نورو ولایتونو په څېر د محصلینو یو لاریون په بده واوښت. دا پارېدنې علت له نږدې ولایت څخه ګنګوسې. قرآن کریم په ډېره بې ذاتۍ سره د جومات نه رسله برونه ور وراچول امریکانو. د لاریون کوونکو دیني احساساتو ته صدمه رسېدلې وه، خو هېڅوک نه پوهېږي چې څه پېښ شوي. د میدان وردګو ولایت د فاجګان په وړه سیمه کې داسې یوه اوازه خپره شوې چې ګواکې دلته امریکایانو قرآن مجید سوځولی ده. حال دا چې د امریکایانو موټر په یوه ځای په ځای شوي مین برابر شوی و، او بلواګرو په همهغه وخت او په همهغه سیمه کې ځانونه پټ کړل. ملا صدیقی چې د دغه ولایت ستر مذهبي مشر ده، غواړي چې دغه پېښه له امنیتي ځواکونو سره څنګ په څنګ وڅېړي. لکه څرنګه چې لاریون کوونکو عقیده درلوده، په هغه ځای باندې چې د دین سپکاوی شوی جومات نشته، بلکې دلته یو عادي کور ده. دا هغه ساحه ده چې قرآن کریم ته دلته اور اچول شوی و. د کور څښتن کور خوشی کړی، یوازې یو څو ګاونډیان یې دلته شتون لري. هیڅ یوه کس هم امریکایي سرتیري د قرآن عظیم شان په سوځولو کې نه دي لیدلي. ساعت 8:30 بجه ما در باغ سیب میکندیم و ساعت 11 بجه ای حریق رخ داد و چند سیاسری که در این منطقه بوده اونا گفتن که دی کلکینای خانه دود میبرامد. آه نو کداور دم رقیو خود انواری بم بیاور سر و رخسته و که آنو بیا قرآن کریم برکت و سشاد آه نو خو قرآن کریم آقا برکت چسو که سوزوله انده. لملاسب سر دیر لفظی مخالفتون نتر سرشوال، خو آقا پوهیگی چی بلواگر دلت پر شدیدی پدی که یو شک موجود ده. دا کار دا مطلق طالبانو کړی، دا غواړي چې په ملي قیام باندې خلک وڅي، له همداسې خلکو نه استفاده وکړه. ایره کسې در میته که د مسجد د وخت ختم انتحار میکنه. چې کله د میدان ښار په جامع مسجد کې طالب بم کېښود، په هغې کې تقریبا 132 قرآن کریمونه دا په مین ووهل، مسجد ونړېد، تخریب سه. تا ولې یوه خبره ونه کوله طالب کاکا دا د کوم دین په لحاظ تا کړی؟ نو زما هیله د دې ځوانانو نه دا ده چې د مزارعچیانو دا ده چې د وطن دشمنان تیار په کمین کې ناست دي، هغوی د دوی د احساساتو نه هر ډول ناوړه استفاده کولای سي.